یی چی توان را کې نشته خو مگر روان یم، توان را کې نشته خو مگر روان یم، لکه مارغه په مات وزر روان یم، او هغه سړی مې یاد ته هم نه راځي زه چې د کوم سړی په سر روان یم. صابر افریدی را سره موجود دی، او چې څو وخت مخکې هم ته موږ پروګرام ریکارډ کړی و، بیا هم د ملګری غوښتنه وه چې پروګرام ته بل هم ریکارډ کړو، خپل غزل خپل شعرونه را سره شریک کړو. من یو دوه شعرونه غزل نه مخکې چې هم له نظر او هم له زړه پریوزي، څوک چې غرور کوي هغه پریوزي، او وایي چې هغه دوران یې د ښایستلې دی، هغه دوران یې د ښایستلې دی اوس پسې زړونه د چا نه پریوزي، هغه دوران یې د ښایستلې دی اوس پسې زړونه د چا نه پریوزي. او یو دوه نور چې احساس نشته د ملنګ بې حسي ده، دلته هسې د نامې مسلمانی ده، احساس نشته د ملنګ بې حسي ده، دلته هسې د نامې مسلمانی ده، او د وصال په تمه مکې نه لالیا، مجبوري ده مجبوري ده مجبوري ده. که دا راته ووایي چې د کومې ادبي غونډې سره تعلق لرو، داسې ته اوسه پورې به هم څومره شاعري کمپلیټ کړی؟ ادبی غونډه هو دلته مونږ کلندر پښتو ادبي ټولنه کوهاټ روډ دلته د سپین جماعت سره نږدې دو، د مونږ خپله غونډه دو ارسو ته په دغه کې شرکت کو، زده کړه ته کو، زیاتر مشهرونو کې وایي لیکلو خبره مو کړنو، لیکل ته لیکل مې ډېر کړي تقریبا صحیح، غیر تندې مولو خو دوه درې سو پر غزل ر سشته دي. صحیح. نور خپل تازه کلمونه را سره شریک دغه غزل چې چې لسینې مې شولو تاپس بهر زړه، لسینې مې شولو تاپس بهر زړه، لک خاطر خو مې کو ده پر هر زړه، او نن دې اخلم ازمایش د حوصلونه، ورولمه دې د ښکلو په لښکر زړه، ډېر مننه، او په بدل د بدو بد چا سره نکړي دې سړی ته دې ورکړي څومره ستر زړه. واه زبردست. مننه. بدل په بدل د بدو بد چا سره نکړي دې سړی ته دې ورکړي څومره ستر زړه. زبردست. او غریب نیولی یم جواب ورته څه ورکم، غریب نیولی یم جواب ورته څه ورکم، را لېږلې دې بیا په مسنجر زړه. زبردست. غریب نیولی یم جواب ورته څه ورکم، را لېږلې دې بیا په مسنجر زړه. او دا په خوارو خلکو ولې نه دردېږي، څومره کلک دی د دې وخت زورور زړه. زبردست. دا په خوارو خلکو ولې نه دردېږي، څومره کلک دی د دې وخت زورور زړه. او دا چې زه ترې په غذاب یمه صابره، خدای دې وساتي له داسې درده هر زړه. زبردست. دا چې زه ترې په غذاب یمه صابره، خدای دې وساتي له داسې درده هر زړه.